د تورخم دروازې بیرته خلاصول او غبرګونونه جنرال مبین د پاکستان شومه لوبه رسوا کړه. جزئیات همدلته وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. د تورخم ګمرک مرستیال نجیب ارجمن رسنیو ته وویل چې دا مهال په تورخم کې هغه بار وړونکو لاریو ته د تګ راتګ اجازه ورکړې چې له چلوونکو سره ویزې نه وي. دا مهال دواړو غاړو ته سلګونه بار وړونکې لارۍ روانې دي. هغه وویل دا کار د پاکستان مرکزي حکومت او سرحدي ځواکونو له اجازې وروسته کړی او دا مهال د ګمرک چارې روانې دي چې دواړو خواو ته د مالونو ډکې سلګونه ایسارې لارۍ په تورخم دروازې واوښتلې. ارجمن زیاته کړه دا نه د معلومات چې په کومو شرطونو له ویزې پرته افغان او پاکستاني چلوونکو ته په دروازه د تګ راتګ اجازه ورکړل شوه. جنرال مبین غبرګون کې لیکلي تورخم مشکل په 2 ساعته کې حل شو. د کیلو مالټو موسم کې چې پاکستان ته زیان اوړي نو دروازې بندېدو ستونزه په 2 ساعتو کې حل کېږي، خو چې افغانستان کې د انار و انګورو موسم شي بیا په فرضي کرښه د دروازې بندېدو مشکل میاشتې وخت نیسي چې تر څو ښکلي انار او انګور خوسا شي بیا لاره هم خلاصېږي. د پاکستان سرحدي ځواکونو او نورو حکومتي ادارو افغان او پاکستاني موټر چلوونکو ته د پاسپورټ او ویزې لرلو لپاره د نومبر تر 21 نیټې وخت ورکړی و چې له دغې نیټې وروسته په افغان موټر چلوونکو د پاکستان په ویزه او پاکستاني موټر چلوونکي بعد افغانستان په ویزو تګ راتګ کوي. په تورخم کې د ترانسپورت اتحادیې یو مشر د نوم نه ښودلو په شرط رسنیو ته ویلي چې دوی د تورخم له سرحدي چارواکو سره له بریالۍ خبرو اترو وروسته دغه ستونزه هواره کړه، خو لا څرګنده نه ده چې دا ستونزه د لنډې مودې لپاره هواره شوې که د تل لپاره. تېره ورځ د نومبر په 21 نیټه له سهاره تر ماښامه پورې د تورخم دواړه غاړو ته له مالونو ډک په سلګونه لارۍ ولاړې وې چې له اجازې وروسته اوس دواړه غاړو ته روانې شوي دي. عام افغانان هم وایي پاکستان تل د افغان صادراتو موسم کې دروازې بندوي، خو کله چې د خپلو صادراتو وخت شي نو د دروازې بندول 1 ساعت هم دوام نه کوي. که تاسو په دې اړه څه نظر لرئ په کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.